السلام علیکم پروگرام جرم و سزا کې زیم استاذ کوربار ریاض احمد ګرانو کتونکو زمونږ د مشرقي معاشره باره کې چای او ډیره خلتی فکړه ده که دلته کې هلک او جنۍ یو بل سره ملو شي یو بل خوښ نشي نو زمونږ دا معاشره راپاسي او د هغې په زور باندې وادو کړي ولې که هلک او جنۍ یو بل سره ملو شي او یو بل خوښ شي نو د هغې په واده کې هر ممکن رکاوټ اچولو کوشش کیږي دا یو ډیره سبق آموزه او حقیقت باندې مبنی لطیفه ده په 21 جولای باندې د پېښور په نوا کې د داودزی پولیس سټېشن په حدود کې په نیلاوي کلي کې پولیس په یو کور باندې چاپو والا او یو جینۍ تبرینه یې برامد کړه تبرینه خپل کور والاو وروڼو د غیرت په نوم وجلو له بوتلله خو پولیس د هغې نه مخکې کاروایي وکړله او دا جینۍ په حراست کې واغشتله پولیس ته د دغه کلي نه شپږ کیلومتره لرې په دریای ناګومان کې په ټاپو کې د یو الک فاروق لاش ملو شو په دغه الک باندې دا الزام و چې هغه د تبرینا سره دوستی کړې وه نیلاوې د پېښور په مضافاتو کې یو سرسبز او شاداب کلی دی دا د داودزو حصه ده د دې ورکوټې غونته کلي آبادي ډېره کمه ده سید خان د دې کلي ترکان دی د هغه پلار هم ترکان و چې د 120 کالو عمر کې 13 میاشت وفات شو په 21 جولای باندې د سید خان پلار وفات شو سید خان خپل زوی فاروق ته وویل چې د کور مخې ته ودرېږي او میلمنو ته لار سمه کړي فاروق هلته ودرېدلو لږ ساعت پس شپږ تنان هلته راغلل او فاروق یې ځان سره بوتلو په ګن پوینټ باندې سید خان د خپل پلار په مرګ کې دومره مصروف و چې هغه ته ماشومانو وویل چې د سمین جان زامنو فاروق په وهلو بوتلو سمین جان د هغې ګاونډی دی چې ډېره ځمکه یې ده سید خان په منډه منډه د کلي یو څو مشران راټول کړل او په جرګه یې سمین جان له ولیکل خو جرګه ناکامه شوله حجي زموږ والد صاحب مړ موږ دوا له راپاسېدو دوا نه مانځلی او دوی دا شپږ کسانو دا لږ بوتو او دغه یې که دا کمره کې یې بند کړو بیا پسې چې موږ ورغلو زه پسې خپله هم ورغلم پلار یې راته ویل چې یاره زه بیا به ګورو که نه بیا دلته کې یو دوه درې کسان نور هم ورغلل هنر شیر امیر صاحب هغه هم ورغلل او هغوی سره مې راپرې نه خوړو بیا مو پسې جرګه وډېږه د هغوی سره مې راپرې نه خوړو بیا جرګې والا ته ویل چې زه مګه به در پرېږدو مازدیګر به جمع جنادېر هم در شو دا لږ په اندر وړو او بس بیا موږ زه خو تاڼې ته لاړم او دا کسې چې کوم دی به دا جنادې په وخت کې بوتلې سین ته او سلور پنځه میله لرې بوتلې دی تحقیقاله ته یې مخامخ دغه کړې سیند په غاړه په دوه سیندونه یې پورې ایستې او بیا هلته کې دغه کړې ایستې دا جی زموږ ګاونډیان دي او د دوی د پلار سمین نامه ده یو زوی سعید نامه ده د بلې جیسیم نامه ده د بلې نظار نامه ده پولیس والا بیا ټیلیفون ورته وکړو ریاض نامه یې ده ناظم دی او ممتاز نامه یې ده زما مخکې ورته ډی سپي صاحب ویسي څو چې ټیلیفون وکړو چې دا لکه جنۍ مړه نه کوي دا زموږ په واده کوي او تاسو چې څه فیصله وایې موږ یې کوو که نه منو یا که دا لک پلار یې نه مني زه یې منم هغه ریاض ورته ویل چې بیا ماښام ګورو دا خبرې اوس د کور نه دي که نه او ډی سپي صاحب ورته ویل چې نه دا خبره اوس پکار ده دا خبره اوس وکړې روغه کوي چې یې دلته کې راولې چې زه له فیصله وکړم خو دوی جي یې هم ونه منله فیصله کې راو مونږ پنځه وروڼه یو مونږ جي دا دوه وروڼه چې کوم دي دا یو قاري دی یو په دوبای کې دی دا درې چې کوم دي دا مونږ د ترکانه یې کار کوو د اتوار په ورځ سهار جي زموږ پلار مې لس ورځو نه سخت و د اتوار په ورځ سهار اذانونه وروسته پاک پانه ورسېده مونږ جي دغه ته اجره وه ماسپخین مانځه ټایم و او مونږ هلته مانځله را کوشو زمونږ د وراره چې دی فاروقه دا د دغه مور نه روچت کړی دی په پنځه شپږ کسه باندې او کوټه کې بند کړی دی دې کسانو بند کړی دی مونږ پسې ورلو جرګه مرګه مو پسې ورولېږه ده خو جرګې والا ته دا خبره وکړله چې ستاسو د پلار جنازه وشي او زمونږ مشر دی د دې کلي مشر دی که نه او زمونږ کسبګر هم تېر شوی دی چې دغه جنازه وشي نو بیا به جرګې والا راولی خبره به وکړو
بس مو خو پختانه خاله کې په یو خبره باندې پوه شو مېل بل ټیک ته مونږ چې کار مخ دې پلا جنازه وکړو ډیرین را واپس شو مونږ ترنګ وشي دې کې شته تقریبا چې په یو چاره باندې سین باندې اړو دې دا دو بوي هغه باندې اړو دې او هغه په درې کسه باندې ته بوته دیو دې نه پښپک کسه بوته دیو بیا هغه ته په درې کسه باندې بوته دیو او ویزار چې کم دې دې جلای روړ دې پیډاس کړي پښته ویزار دې او جی مونږ خدای غریبانه نه لټو د دنیا ته پټه لګي خپل مزدوري خواري کو پار کور کې دیږي خپل مزدوري خواري کو پوي شي چاله ورونه لګو چاله یو شی لګو چاله بل شی لګو تر نن تاریخ پورې چا سره سپدی مدینه راغلي او جی بس بر نه کدی په شرمونو مانو شرمولو لاته کار را سره وکړه ما به سره مدرسه کې سبق ویلی او دا به ما سره یوځای کلی کې ګرځې د کار لبه تو کار نه بچ راغلی دا به ما سره کلی کې خو دې جنای باره کې چې کوم دی دمونږ ته داسې څه خبره نه وکړې دا ډېر شریف انسان دی کې هېڅ ګناه نشته دی چې یو جنۍ دې خوښې ته مور پلار ورولیږه رشته دې وکړي دې کې څه ګناه نشته اسلام د دې اجازت ورکوي د دې نه مخکې چې کوم دی دینې کوه پات شوی دې نه مخکې ما سره ملو شو ما سره ښه خبرې ما بنې وکړې د غزې کې ما سره ملو شو ولاړو خو د دې بیخي دې باره کې دې هلک څه خبرې مبریز تعلق دی د نو مخکې دا د دینه یو درې ورځې مخکې چې کوم دی دا لک ته کشمیر ته کارله خو ما ته غورځي ویلې ویل زه ګیم کوم د کرکټ د فوټبال ویل به سبا زم ویل اخیری ورځ مې دا ویل فوټبال کوم ویل سبا زم کشمیر ته نو چې کشمیر فوټبال ته ورکو شو هغه کې لاس کرک شو دا هغه د وځي نه چې کوم دی دا پاتې شو بیا په کې نکوه پات شو نکه په ورځ به دا حادثه وشو فاروقی په سر باندې یو ډز وشته وو خو هغه د دوو سندونو په منځ کې په ټاپو کې پروت و فاروق په رڼا ورځ باندې د نیلاوي کلي نه شپږ ملزمانو هغه ټایم اغوا کړلو کله چې هغه د خپل کور مخې ته ولاړو دې ملزمانو فاروق خپل کور ته بوتللو په وهلو وهلو باندې خو هغې نه پسې د غیرت په نوم باندې مړ کړلو دې ملزمانو دغه جنای تبرینه هم ویشتله خو پولیس بروقت کاروایي وکړله خو د هغې ژوند یې بچ کړلو دا په دغه وکوې پرواز باندې مونږ ته اطلاع وشوه چې یاره دغسې یو کیسه شوې ده چې یو هلک او جنۍ او هغه چېرته مطلب قابل اعتراض حالت کې دغه شوي دي او هغه اوس خلکو دغه ځای نه بوتلو دی د قتل دپاره بوزي په دې اطلاع باندې مونږ فوري طور باندې خپله نفري مازان سره کا زرشاد خان ایس آی او چوکي انچارج ناګمان دی او نوره نفري نو زه په خپله مونږ لاړو دغه ځای ته مونږ چې کله د کور ته ورسېدو نو دغه کور کې څوک نو خلکو وی چې داسې سین طرف ته یې بوتله نو هغوی پسې مونږ ته عقوب وکړو مونږ به پسې مختلف طریقو سره امبال ته منډې تړلې په هغه دغه علاقه زیاتره چې ده نو فصلونه دي پکې اور جبې دي لوخه ده پکې جوار دي گنی دي ډېره زیاته ځنګل غونته کې علاقه ده جی نو هغې کې مونږ خپل پوره سټرګل وکړو نو هغې نه باوجود چې دی نو مونږ ته دا دغه بیا رپورټ وکړو چې یاره دغسې زما د ده زوی پلار چې کوم دی دا د مقتول چې کوم پکې فاروق دی سعید خان نو دغه زنانه چې دا نو ماشوم خو بیا قتل کړی وو هغه مونږ ته ډېر باډي په سین په منځ کې دا تو دوه درې تقریبا سین نه چارې کراس کې پکې اوبو کې مونږ ور واوړېدو د ډېر سټرګل نه پس ګنټه ونی ما بیا هغه مونږ ډډ باډي ریسیو کا او هغې نه پس بیا چې دی نو مطلب دا دغه پسې مونږ سټرګل شروع کړو نو دا کومه مسمات صبرینه چې کومه ده دا جینا چې کومه ده نو دا هغې هم په دې دغه سره یو کور کې خپل یو ځای کې دغه کړې وه محسور کړې وه او دې دغه دپاره چې یاره مطلب دا ده چې موقع ملو شي دا به هم قتلو خو چونکې پولیس پارټ ته په موقع ورسېدو د دې دوه رونه ملزمان چې کوم وو هغه مونږ گرفتار کړ پولیس والا راغلل نو په پسې منډي والی ټاپو کې خو پیدا نه کړل بیا ما ته سچو صاحب ته ویل یا زیارت کې ګول بابا زیارت کې ما چې صاحب والا بدای چې دوه کسان تھی بہت آئی چې مونږ ته دالک را خوشی کی نو واپس ورپسې بیا دا چې راغلو او ورغلو چې ورغلو نو یو کس په موقع مشر دی هغه یې گیر که بیا بل د دې جامع لوندې وي او رامنډي والی ما ورته صاحب یو دغه هم دی نو هغه یې ونیو که نه ما د پورې سي پسې نمایې نو دغه دوه کسان یې بہت سعید نامه یو جیسیم هغه اوس هم جی جیل کې پولیس والا بیا ما ته چوټې لپونه کوي چې ته راشه تو تانې ته لاړم نو دی خو ډی سپی صاحب ناستو دی خو ای سچو منځ کې زو ناستو نو ما ته ویل د دې ریاض ټیلیفون نه لاړه که ناظم نه اترځې
من ما سره وجی لمبری نشته وی وی دا ناظم ده تاسه لمبری شه من ناظم دی خواست پچا پخان نرا دی کنه نو بیا التا کی یو زمون کری والا لی پوله سوالا لی اغرا آگی حضرت علی نامه ده بیا والا جی اغا لمبری ورک پی نو بیا ازا تا تیلپونو که خب سخته ورته وی زبا لا پیسالا و کما لالک پلار ما سره ناسی تا سنگ پیسالا وی دی لما کوما که دی نمانی نو دی مانم دی سپی سی ورته وی خود وی نمانه ده جی ایسی چو مرده پیلا کنو ویچی بیا ما خام گو بیا چی سالور بجی شدی بیا ویتا اطلاع را را ویچی هلی که مرد که ده کبان والا جی دیدری هاو هاو اگه دی خلق و تپا تا نخوار کرو نازم تا بل نازم ده دی پیاره کری اگه ده یه دقوار کرو جدل تا یو کس چا وجلی اپرو بیا ده طول کری و پولس و اتگاری پولس را آگری طول و پسیده رو بس هرین پیدا کرو پا دیده مانی جیشتی هاو پس ترگو مانی جیشتی هاو یاره ما خو نو کتری کې او داس مې کې کتری او چې پدې دی لګي دې زور ته خلکو نه پری خو پولیس تا د مخام شپږ بجې د فاروق لاش ملو شو اغه د ورځې یو بجې د یو نیمه بجا تقریبا د خپل کور نه اغه کړي وو ګرانو کتون ک د فاروق عمر محض 15 کال او تبرینا هم ماشوم ده د پولیس مطابق کله چې اغه تبرینا پولیس سټیشن ترا وستلا او د اغه نه انویسټیګیشن وکړلو نو هغه پولیس تدا ویل چې د هغه په مدرسې ته تللا مدرسې ته تلو په دوران کې یو ورځ هغه فاروق ولیدلو هغه سره پس چل باندې دوستی گپ شپ جوړ کړلو او کله به چې هغه ته وخت ملو شو نو پولیس والا دا وایي چې تبرینا او فاروق به یو بل سره ملاوېدل د هغه دواړو ماشومانو بدقسمتي هغه وخت شروع شولا کله چې تبرینا یو رور اظهار دا دواړه ولیدل پولیس په ملزمانو کې د جنای دورونه گرفتار کړی دي او هغه باندې اف آی آر درج کړی دی ولی اصلي ملزم چا چې فاروق د دوو ټاپوانو په منځ کې وجلې دی د هغه نوم اظهار دی هغه فرار شوی دی او پولیس د هغه په تلاش کې هم د خپلو کې مطلب دار چې گپ شپ د دغاله کې وجینې سورا زونه د دې تعلق جوړ شوی او خبرې اترې بکړې نو هغه چونکی په موقع باندې هغه لیدلې و چې د دغه خپل کور کسانو ورونو یا ترونو نو د دې وجې نه بس هم دغه خبره و شپږ کسانو باندې داویداری شوې ده په دې کې دوه موږ په ما غاد لا سپاټ گرفتار کړیو چې د دې جینې ورونه دي داغه یو نوم جسیم دی او یو سعید دی کم نه دی گرفتار هغه باندې موږ وقتاً فوقتاً چاپی وو او هغه چې دی نو مطلب فی الحال فرار دی په علاقه کې نشته دی کورونو کې زنانه دی سوکسته دی نه وتی دی بس زورور به دي کنه دا به څه کارم کو چې زورور نه یو ډی سپی سی به مرزا ټیلا پون کو چې الک مړ نه کوي ما په واده یې کوي هغه دا پاسا دوه کسان هم تنه به ونی ول هغه نه مخ کې الک دماغ نه مخ کې او دی هغه ته مونږه کتل دي سپیڅلی ورته د ادوکا سامې نه گیر کړی دي ته وګورای سالک مړ نه کوي هغه پاتې حضور ور دي کار ګرانو کتون کو کوم په دې ټوله واقعیه باندې غور وکړو نو مونږ ته دا پته لګي چې فاروق محض د 15 کالو یو ورکوټه الکو هغه ماشومو تبرینا هم ماشومه وا او هغه نه ک غلطی شوه دی هغه نه ک چرته یو غلطی او شولا نو مور او پلار له پکارو چې هغه په ډیره مینا باندې ځان سره کینولې وي او د پدې خبره باندې کوئی کړه وره دغه غلطه کریکشن کړه و خو مونږه دا ګورو چې دا سه نه د شوي د جینې الګ اظهار را پاسې دلو فاروق مخ کې اغوا کلو بیا په پوهلو وهل لا سونه خپې مات کل بیا د دوو سندونو منس کې تابو ته بوتللو خو هغه یو ډس په سر باندې او وشتلو او الته کې لاش لړک یا د جی والله کی خبر مو بس بیا خبر شي د څه کار شي یعنی زمونږه دا زیه چې کم دی نو دا دا سی هم نه دی خلکو ته پاته چې خې په دې کو خو دا وو پر مونږه دا چې کو کین زو په دې پاتې دا غلط او دا کدا خلک دا سیدی دا مخته خلک دي دی بس را وړي او دا غي کې او پیسې تي واري بس خو شي مونږه لا ور لو جرګین په کولی چې هغه کار سي مونږ ته وای مونږ ته لوای مونږ خبر هم نه چې هغه کم پیسې نه وري خو دی وې جنا بیا بګو بس بیا کتلې دا وکړ چې بس هغه کې مړ زمږه والي سي مرته مونږه کتل چلګه جنازه خو شي دا بیا خبرو والد صاحب مړو 4 بجې جنازه وا نو دا لکه د تمغه وچ ته سکارو کا چې زنانه په کوټه دا کې او سړی په دې خوږه تر اړيږي کنه نو دی وا کې دا کسان پراله بس دی دا کو
هواي کا کنه جی او بویا تا کوټا کې بیا باندې بیا وړو رامن دی وای چې هغه بارو کې باندې کوټا کې ما چې څه چل دی د شکار پته نه لګي خو یې مو هغه کوټا کې باندې بیا پسې زه سیا بوالا دم نو دې کسان ته چې تمو وردا خو بیا زه په غنو غنو کې پټ وره لم کنه ما وای چې وس لاوالي وای چې څه چل دی نما جی نه پلار ته ما چې الګ عمر یې نیولې پس کې نیولې خیر خو دې وې چې زه بیا وګورم ما چې الګ ارسي موږ تاسو منو اوس دا مړی شوی پلار راته پروت یې زه الګ را پرې دی وې نه بیا ورپسې هنر شیر امیر صاحب هم ورغی هغه هم ورته ویری په دې مو نه مرل بیا پسې زما سخره وخې هم ورغلل هغوی خو ورته هلته ناست وو بس ویلا له بځو چې الګ راکی هم ګی دي موار خو جی دی چان نه مانلې بس بیا هم جرګې والا ور ولېږل جرګې والا ورته چې هلک موږ له راکی او د درېمې پورې موږ له راکی په ضمانت مانی چې درېمه وشي موږ به ستاسو سره جرګه وکړو چې تاسو څنګه وایې موږ به ومنو هغوی ته یې ویل چې دا بیا به جنازې نه پس ګورو او بس خلک به جنازه شول او دغه ټایم کې دی بوتلې تر دره فاروق ته مرګه پورې د دې کیسو میسونه موږ نو خبر فاروق د ډینټرو دا د ګاډو کار به کومې سی ټوب او تقریبا یاره جی ډیر وخت نه به کاو ماما سره به کار کو ډیره شوق لر کی کله به سره کشمیر ته لاړو کله به پینډای ته لاړو او ما شو مو جی دا 15 16 سال 18 سال عمر بده اندازه کې وو بریټی لا نور غری کنه او نور جی دې 13 سره شوی دلم شوی دی موږ مزدور کار خلک یو پردای مزدوری کوي خو شي او هغه جی مالدار خلک ته فارمونه لري چرګان او گاډی چلیږي بار ملکونو کې کاروبارونه لري ماشوم ملک جی موږ ولا بس غم کاو موږ ول زته کوټه موټه بوله جوړ کو او دا عبد الله او دې امل ودی ډوالو له بچته کوي نو کو نو بس موږ ول زغه ډیر ډیر مولا الله پاک روان کی کنه تر ته 15 ل 16 دی شل ور دي پاس ورا غو شو ول واپس ولا پینډای کې کار کو په کشمیر کې کار کو ماما غانو سره ماما غانې دې پیر کلا دي کنه او بیا به صرف 15 ل 16 ور دي پاس دوش پوله راغی او بس واپس ولا نو ته ماته دا وای چې دا دې سره ملو شوی کم ټایم کې ولا شوی کم ټایم کې دی له موږ ورلو جرګا مرولې ګل جرګې ولا ته دا بیان ورک چې دستار افلار چې کم دی دا مشر سړی ری 120 سال سړی ری او موږ کا سب ګرم تیر شوی ری موږ ټول به جنازې له درځو موږ لرونه غټ پاټه کرا چې کله جنازه وکونو بیا به جرګې ولا راولې خبره به جوړه کو موږ چې کم وخت موږ والد سیف خښ شو او د رینه را واپس شو نو دا ټایم کې موږ ترنګو شو چې اله کې شته لري بار پروت سین هغه غړې لري بوته دیو پنځه میلا اخوا بوته دیو سینو دا د وبې په هغه چر باندې اړه ولیو او به الته شته لري جی پکار دی چې موږ ماشومان د ماشومانو پر رنگ ټریټ کو ماشومانو نه بغلطیان هم کیږي مشران اکثر زړه لوی کی او هغه دغه غلطیانو باندې سترګې پټی کی د غلطیانو چې کم کانسیکوینسز دي د هغه چې کم نتایج دي د هغه نه با خبره کی ک فاروق او تبرینا خپل مشرانو پوی کړي وې نو موږ دا ویلې شو کې دیشي چې هغه پوی شوي وې او د دې غلطیانا ک یو دوزه لغینې سره غلطیم شوم و د ماشوموالي دا یو غلطي و هغه با هغه ټیکړي و او معاملات بدی ازی تنر را رسیدل اوزوم په کلی کې دشمنی لس نشته دا سي اګه دوکاو د پاسې زول او د پاسې په کمزولو باندې ملو کنه او نو د ګناهونو وجه زیاته د لکه قیامت ته نزیه لامل او په الله فق قران کې فرمایي چې یو قتلوکو فک انما قتل الناس جميعا دا ګویا چې ته ټول دنیا قتل کړ او چا چې یو کس جون دی په خو د مطلب دشمنه نه ځانو ساتو ظلم نه ځانو ساتو نو ګویا د ټول دنیا د جون دی ساتل لیکن موږ تاسو وجه دا شي د ګناهونو سبب دی موږ د دین نه لدی شیو دغی په وجه باندې مونږ زو داس خیر نساتو دغه خیر نساتو نو عذاب د الله لغلی ولیکن داسې ظلم دی کړی چې داسې څوک چې خپل کافر سره نه کوي حالانکه مونږ تاسو نامه مسلمان د مسلمان کې پلاته ده سلامتیه
لیکن مسلمان خپل نوم هیر کړی سلامتیا په دې باندې عذاب استعمالی دغه رنګ که مومن ځان ته وي نو په مومن کې د امن معنی پرته ده مونږ امن ته ترجیح نه ورکو او مونږ د هغې خلاف روان یو مونږ خاص د هغه مشرکانو کافرانو په شان لګیو مسلمان راته د مسلمان زوی نه ښکاري غریب راته د غریب بچی نه ښکاري بس یو ورځ روانه ده د قیامت کې به تپوس کېږي دې باندې ظلم شوی دی مونږ به د الله نه غواړو چې الله پاک زمونږ د بدله والي ځکه مونږ خو کمزور یو دشمنی هم نه یو او نه چېرته دشمني هم کړی نه هم چېرته تمانچه راغستې ده نه هم ټوپک پېژنده نه هم راغستې دی او به ظلم شوی دی باقي الله ته م خبره حفظ کړی ده خو دا لږ چې و دا فاروق د ما سره حفظ کړی وم حفظ یې کړی خو بس بیا کاونتر وغیره شوق یو او فوټبال سره هم شوق و نو بس هغې کې به مسلط ما له به ماښام کې اکثر راتله کار له به چې لاړو سهر ماښام تېره به لالې ما وتلې که راځه لږ ټایم له راځه خو دا ده سبق په یو ورو راته ورو دغه رنګ حفظ د قرآن هم کړی خو داسې دومره اخلاقي لږ و او بالکل بیا هي خو هغه باندې اړ سو نه شي دا بیا هي شي په لاره به چې ته بله نه کتل زمونږ کله چې زما د تر زوی م مونږ کله چې ته ما نه لیدلې په عمر کې دا راغلی د دې وجې نه چې شرمېده به د داسې ماشوم د لاسه او داسې خالق د لاسه به داسې کار څنګه وشي زما نه کشر ورور و فاروق نامه یې وه او کاونتر ډېر شوقي و په شوق په کاونتر یې ساتلې او نور هیڅ سره یې څه کار نه و صرف کاونترو سره به یې کار و یاره جی داسې سړی و چې بس چا سره به په زول خبره هم نه کوله نه مونږ سره نه پلار سره نه رونو سره نه ولس ولس سره که نه چا سره به هم زیاتي خبرې نه کوو دغه اخلاقي و ګرانو کتونکو زمونږ په دې معاشره کې د غیرت په نوم باندې چې کوم قتلونه دي هغه ډېر زیات شوي دي خو زمونږ دپاره د فکر خبره دا ده چې په دې واقعه کې دوه ماشومان یو ماشوم جینۍ هغه خو پولیس د هغې ژوند بچ کړلو او دارالامان ته یې واستوله که مونږ دا وګورو فاروق هغه خو د ژوند نه هم لاړلو هغه ډېر بېدردی سره مړ کړلی شو خو په علاقه کې ټول خلک هغه پسې خندا کوي د هغه خاندان مذاق وړوي او دا وایي چې هغه چونکې د پښتنو خاندان سره تعلق نو یو ترکانو نو هغه په داسې تور باندې وجلې شوی دی چې تر لوی تر ډېره وخته پورې به هغه خاندان دا نشي هیرولی او که هغې هیر کړي نو خلک به ورته پیغور کوي مونږ خو دا وایو چې لکه مطلب دا دی چې پکار دي هر پښتون له هر کس له چې مطلب هغه د جرم نوعیت ته وګوري اول د دې هر یو کار کولو یو سټپ اخیستو نه مخکې لږ سوچو کی په هغه په وړو وړو خبرو باندې ډېر کورونه پکې وران شي ډېر خلک پکې بې کوره شي د ټول خاندان تباه شي ایون دغه په ټول عمر کې چا سره سترګې نشي لګولې که داسې یو تور یو دغه فرض کا مطلب دا رہے چې یو کار دغه طرف ته تلې مني او وړو وړو خبرو نه هغه موږ په دغه سایډ ته بوزو نو په هغې نه بیا ډېرې دشمنۍ ته جوړې شي کورونه پې تباه شي ایون د هغې د کشرانو نسل هم تباه شي هغې ته هم څوک په ښه نظر بیا نه ګوري نو موږ له ډېر سوچ پکار دی جی دا یو قسم موږ به دا وایو چې لاعلمي ده لا مطلب لاعلمي ده دې خلکو ته مطلب دا رہے چې هغه علم نشته دی هغه بې ځایه پښتو یې په خپل ځان کې یو لاګو کړی ده په ځان باندې اور هغې نه غلطې فیصلې پکې کوي نو په کار داری چې یو هر یو کار د دین او اسلام د قانون مطابق چې کوم شرعي انسان له حق ورکوي چې مور پلار لم په کار دي ورساله په کار دي چې سوچو کی او دا کار په یو ښه طریقه باندې بس جی داسې کار دی چې موږ سره ظلم شوی دی او لږ نه ډېر شوی دی چې په کوم علاقه کې اوري په کوم کلي کې اوري ظلم شوی دی اوس موږ دا غواړو چې دا کومه لږ زموږ وراره دې کس وژلی چې دغه کس پانسي شي موږ بس دغه خواهش دی بس الله په سر ولاړ دی یو کسی نه هم نیو خبر خپل کار روزګار به هم کوو موږ دې خلکو کرې ما کارونه کړي دي په کور کې زنانه هم راسره چې ډوډۍ راته ایښې دي هېڅ خبر هم نه وه په دې ټولو کلي کې موږ کسبګري وو د خلکو په کورونو کې کارونه کوو که نه دروازه تیار کړو ولګوو یو هر مارای تیار کو ولګو کور کې کنه هیڅ مثلا هم نه و هیڅ خبر هم نه و وجی دا دغه دینه اوچت کړی دی او پشپک سامان اوچت کړی دی او بیا په درې کا سامان دی په څلور کا سین نه واړه اړولې دی او بیا ایشته دی پنځه میله مزل کړی دی او هلته ایشته دی په والو والو باندې دغه ته بوتلې دی په دې دی باندې والې دی په دې نوم باندې په دې دغه باندې والې دی دا لاس په دلته مات کړی دی دا لاس په دلته مات کړی دی او بیا په دې یو سترګه باندې په دې دمانه ایشته دی دلته دې ګولۍ وتې ده دونه ظلم خو څوک نه کوي کنه یاره جی موږ وایو چې بس دې بالکل پانسي شي موږ سره زیاتیا کړې او چې اړو رو نه وځي موږ ورسره روغه نه کوو او زیاتیا کړې موږ خپل بیا نه خرڅو بس موږ وایو چې یا پانسي شي او یا ورسره داسې کار وشي چې دې هغه نسیم یا ساتي چې بیا داسې کار نه کوي غلط کار یې کړی زیاتیا کړې
مطلب دا چې موږ روغ موغ نه شو اوسم حکومت ته دا حکم ورکو چې ظلم خو تاسو ته پته ده که نه چې د ظلم کله چې مظلوم دعا وکړي نو هغې ته په اسمان کې پردې نه وي خو د هغې دپاره یو قانون دوت دی چې قرآن کې کله تاسو نه بې ګناه کس مړ شي نو تاسو د هغې قصاص واخلئ لیکن د قصاص به اوس زمونږ نه وي نو دا قصاص به اخلي حکمران چې زمونږ حکمران ته دا دغه دی چې زمونږ بدل دې واخیستلی شي موږ باندې ظلم شوی دی د هغې پوره پوره بدله دینه واخیستلی شي موږ کمزوري یو او دا کار هم د حکومت دی که پښتو ته وکتلی شي نو بیا خو سړی په خپل ځان نه وي ولیکن نه موږ خو به داسې قدم نه اوچتو د صلح پیغام ګرد چاپېره ده که خوش علاقونه راځي ولیکن دا خو یو سچت ګنه نه مړه شوي که نه چې موږ روغ وکړو او اسلام موږ ته وایي چې روغه به اله کوو چې زموږ قصاص واخیستلی شي که نه قرآن کې الله پاک فرمایي تاسو قصاص والی که قصاص نه وي صلح کوئ نو بیا دیت ورکوئ ولیکن موږ دیت میت ته نه یو تیار موږ یې قصاص اخلو قصاص زموږ وس کې نه دی موږ حکمران ته دا فیل دی چې تاسو زموږ دا لخه د دې ظلم بدله واخلئ او قصاص ترې واخیستلی شي څونه کسان جو چې دي دې کیس کې ملوث دي هغې نه دې بدله واخیستلی شي دي ګرد کړی شي او پانسۍ ته دې ورسي ځکه دا داسې ماشومو نه اهل او غریبان خلک دي چې دې بدله واخیستلی شي دې باندې موږ وقتاً فوقتاً چاپې لګوو بهر چې موږ انفارمیشن کلیک کوو موږ خپل انفارمران او امدادیان پولیس چې کوم دي د هغې نه موږ مدد اخلو که فرض که بهر ځای کې د دې موبایل نمبرونه خو چونکې دي ملزمان نن سبا دونه هر سړی اویرنس لږ ډېر راغلی دی هغې خپل موبایل سیلس چې دی آف کی که فرض که یوز کوي نو چې ته د لرې یار دوست د بل ځای کس په نوم باندې سیم واخلي هغه ځان سره استعمال کی نو موږ په هغه سیستم باندې هم ٹریسنگ لګیا دی دې سلسله کې نن هم زموږ یو ټیم چاپه والی وه چې دا زمان ولدی عثمان ملزم د دې په کور باندې چاپه والی وه نو هغه خو نو د هغه یو بل زوی په کې راوستی دی نو هغه 107 استتادي کاروایي او یو پستل ورسره برآمد شوی دی د هغه خلاف د هغې کې ایف آی آر شوی دی په کار دی چې موږ په خپل بچو باندې تعلیم وکړو هغې له د ماشوموالي نه شعور ورکړو که هغې موږ پوه کړو چې هغې که بار ته ځي نو خلکو سره به خبره څنګه کوي یو جینۍ به الګ سره څنګه خبره کوي ځکه چې دا خو د کو ایجوکیشن دور دی په کار دی چې موږ خپلو بچو کې اویرنس راولو نو دا بعضې غلطیانې چې هغې د شعور د کمی د وجه نه کوي کېدای شي که موږ والد بطور والدین هغه پوه کړو نو هغې دا غلطیانې به اوایډ کړي خو د هغې کانسیکوینسز د هغې چې کوم نتایج موږ ګورو د هغه د جینۍ دپاره هم ډېر خطرناک دي د علاقانو دپاره هم ډېر خطرناک دي کېدای شي که موږ هغې دا پوه کړو دا ماشومان نو هغې دا غلطۍ په مستقبل کې به نه کوي که موږ وګورو نو یو طرف ته دا دواړه چې کوم دي نو ډېر کم عمره لکه ماشومان دي ځکه چې دا 13 کالو نه د پاکستان چې کوم دغه دی د عمر لیمټ دی د ماشوموالي نو د هغې نه کم دا 13 کالو نه کم عمر ماشومان دي دې کې چې کوم فاروق وجلی شوی دی او دا ماشومه تبرینه چې کومه ده دا په دارالامان کې ته یې لیږلې ده نو که موږ وګورو نو دارالامان چې کوم دی هغه د لویو زنانو دپاره دی د ماشومانو دپاره نه دی که دلته بل طرف ته موږ وګورو د ماشومانو د حقوقو دپاره دلته یو اداره هم شته جوړه ده چې د خیبر پښتونخوا چایلډ کمیشن په نوم باندې ده په کار دا ده چې دې واقعي معنی هغې هم څه خپل رپورټ یا څه خپلې خبرې مخې ته راوړی وی چې بهی داسې چې داسې دا واقعه شوې ده مخې ته رالی ده په دې کې یو ماشوم وجلی شوی دی او یو ماشومه چې کوم دی دارالامان ته تلې ده بل طرف ته که موږ دا وګورو چې د غیرت په نوم چې کوم دا قتلونه کېږي هغې کې ورځ ته ورځ اضافه کېږي د یو شمیر مطابق تقریبا کال کې د زرو نه زیاتې زنانه او سړی چې کوم دی هغه د غیرت په نوم کتلی کېږي نو که دلته بل طرف ته موږ ګورو نو دلته په 2014 کې دلته یو قانون هم د غیرت د قتل په باره کې دلته پاس شوی دی مرکزي قانون دی دغه دی خو په هغې هېڅ قسمه کاروایي یا د هغې قانون چې کوم دی هېڅ قسمه قانون څه په عمل کې نه راولي که زیات تر موږ وګورو نو که پولیس چې کوم اف آی آر کوي یا کومې دفې لګوي نو هغه زیات تر چې کله یو داسې د غیرت په نوم د قتل واقع وشي نو په هغې کې صرف زیات نه زیات 302 دفو لګوي د غیرت د قتل چې کومې متعلقه دفې دي هغه هم په اف آی آر کې نه درج کیږي نو همدغه وجه وي چې 302 چې کوم دی هغه کمپاونډیبل هم دی بیلیبل هم دی او چې کوم د غیرت په نوم د قتل دفې دي نو په هغې کې نه بیل شته او نه
کمپاؤنڈ نہ کمپاؤنڈیبل دی نہ بیلیبل دی دغه دی نو پولیس د طرف هم هم داسي د ناقص ایف آی آر یا داسي د کمزوري ایف آی آر د وجی چې ملزمانو ته پکې هیڅ قسم قانوني سزا نه ملاویږي عدالت نه ډیر په اسانه را بهر شي که مونږ وګورو نو دغه یو وجه هم هم ده چې د غیرت په نوم چې کم کتلونه کیږي هغې کې ورځ ته ورځ اضافه کیږي خو کمی نه راځي پندرہ سالو الگ یا جینے که داسې غلطي وکړي نو په دې کې د هغوی غلطي کمی د والدینو غلطي سیوای که فرض که تا خپلې لور ته کتلې چې زما لور چرته ځي څه کوي د دې نن سبا اکټیویټي څه دي سرګرمیانې څه دي چا سره ګپ لګي چا سره په موبایل لګیا ده نو دونه دا نوبت به نه راتو نو په دې کې قصوروار د ټول نه اول والدین دی او هغې ده ته بیا هغه که درې څلور کاله هغه چا سره اټې چې خامخا ټین ایج دی په دې ټایم کې ماغه ډېر زیات زر پک کیږي او هغه ایموشنلي فیصلې ډېرې زر اخلي داسې که هغه لږ دی او که جینې ده نو په دې کې لومبۍ غلطي د والدینو ده بیا فرض که داسې غلطي د هغې نه وشوه د دواړو نه غلطي وشوه دواړو فریقین له پکار دي او داسې شوي هم دي چې آیا د یو فریقین راشي پښتانه دي فیصله وشي هغوی چې کله اٹھارہ سال شي بیا له خپلو کې واده وکړي په دې اګریمنټ باندې چې ټیک ته تاسو سره نه وایو خو اوس یو فریق بل فریق په منځ کې فیصله دا پکار وه چې هغوی دونه صبر کړی وي او د هغوی په وروستو بیا ازدواجي رشتې باقاعده کړی وي الګ مړ دی جینې بچتا چې الګ مړ دی د الګ فریقین به اوس هر حال کې غواړي چې جینې به مري او هغوی به په پولیسو دباو راولي هغوی به په هغه مخالف فریق پنګ دباو راولي چې زموږ الګ خو تاسو مړ کو اوس په تاسو جینې خامہ خام لکوي نو زما نشي یقین الله دې نکړي چې دغه جینې زندگی څومره موده سروایو کیږي یا په دارالامان کې ځکه چې دلته کې تاسو ماویر مختلف طریقې بیا استعمال شي د دارالامان نه پاره وراويستو او هغه ته بیا اک خپل انجام ته ورسی چې کومه غلطي هغوی هغه غلطي چې هغه د هغه مینټلی هغه ته تیار نه او نه هغه انټینشنلی دغه غلطي کړي ځکه چې 15 سال ټین ایج دی گورنمنٹ قانون ستاوی چې 15 سال هغه نابالغ ای نو چې نابالغ الګ او جنې غلطیو کې دا غیده پاره هغه جیل تم نشلې غلې هغه به چایلډ سیل تزي نو چې اې د پاره بیا دونه گنجائش هم تا هغه ته کم سے کم دومره انتهایی سزا نه ورکول پکار یو ماشوم چې عمر یې 15 کاله دی فاروق د هغه نوم دی د هغه تعلق د ترکانانو خاندان سره یې د نیلاوي کلي اوسیدونکی دی هغه په تور ډینټر کار کولو هغه نه یو غلطي وشوله یو جینۍ سره چرته میلو شولو او د هغه جینۍ رور وکتلو د هغې نه پس چې کومه ډرامه د هغه جینۍ د رور د کتو نه شروع شوې وه تاسو وګورئ دا ریئل لایف ډرامه ده هغه د فاروق په بېدردۍ سره مرګ باندې ختم شو هغه جینۍ چې کوم تبرینه نوم دی د هغې جون په پولیس بچ کړلو په وخت چاپه والله هغې ځان سره بوتله دارالامان ته خو د هغې اوس دا پوزیشن دی چې نه د خاندان والا قبلی او نه د هغې د تلو نور ځای شته دی نه هغه تعلیم یافته ده چې په خپلو پښو باندې ودرېږي نو دا یو ټریجیک کہانی ده چې د یو سو ورکوټ غلطیانو نه شروع شوله او په دمره غټو غټو کیسو باندې ختم شو اسلام خدا ته دا وایي چې کله ما طاب لکم من نساء مثنا و ثلاث و رباع کله چې تاسو نکاح کوئ نو د خپلې خوښې کوئ که دوه کوئ درې کوئ څلور کوئ خو لهذا تاسو په خپل دغه باندې پسندیده ځان ته چې کوم ستاسو خوښې هغه کوئ اوس باوجود زموږ د پښتنو هم پښتو چلو نو قرآن او پښتو خو نه کیږي دواړه چې پښتو کو دا لانجې به دې جوړېږي نو که یو جینۍ خوښه ده نو ټیک ته خو د دې جینۍ خو چاته پته نه وه نه هغې موږ ته خبر را کړې وه اخوا چې یاره دا جینۍ خوښه ده وی کوي وی غواړئ که داسې ویلې وی او داسې خامخا به دې کوله او نه داسې د ده نه موږ خبر شوي د ده کلي کې ملګري مو د هغې نه بعد موږ د ملګرو نه تپوس وکړو چې یاره تاسو دا چېرته داسې لیدلې وو هغې وویل چې نه موږ داسې نه لیدلې داسې حرکت موږ د سره لیدلی نه بس یو جیب ناشنا کار شوی دی یو ظلم شوی دی په دې باره کې موږ حکومت ته دا فوټ چې کم از کم دا ظلمونه بند کړی شي مسلمان خو دا کار نه دی دا خو به هر سړی سبا دا پیسې مالداره او په غریب باندې به داسې چرته یو ظلم ورسره کوي پښتو به موږ زده کوو د اسلام مقابله کې چې راشي هر یو حکم چې راشي صحابه کرامو ته به چې دین باره کې خبر راغله خپل پلار به پرېښودو
او د دین خبره بیاسته ولا مو به په خدای د دین خبره بیاسته لیکن مونږ هغه کې دا پښتو مخطو زمونږ غیر زیات غیرت مندو نبی اسلام زمونږ زیات غیرت او الله زمونږ غنه زیات غیرت دي ولیکن پښتو مخطو نن سبا مونږ د مخ کې کړی دا د بنی اسرائیل پښتو د مشرکان پښتو د مشرکان ولا پښتو کوله او له دا د مسلمان شان صدا نخ کړي چې هغه اسلام له تجیو کې پښتو باندې دا چایلډ پروټیکشن کمیشن یا دا سووی چې د سیول سوسایټی یو نمائنده وی هغه چې کله سرکاري او دی تلل شي بیا هغه شان خپل رول نه پلی کوي څنګه چې هغه په سیول سوسایټی کې پلی کوي نو زما دا سیدا د حکومت په خپل مجبوریانی وی یا خپل د بجټ مسلې به وی یا به نور دا سیس ایشوز وی چې هغه به ډیر مخه تا یا ډیر کویک اکشن به پی هغه نشي هغه سی خو د سیول سوسایټی چې کم رول دی په دې سوسایټی کې نو هغه تر دې حد پورې دی چې هغه یو ایشو دا یو زیاتې دی ظلم شوی دی د هغې ایف آی آر نه کیږي یا د هغې مظلومانو چې چا سره ظلم شوی د هغې آواز اورېدو والا څوک نه وي نو سیول سوسایټی دا رول دی چې د هغې آواز جوړ شي هغه مخې ته راوړي که هغه د میډیا په ذریعه وي که هغه حکومت سره ریاست سره په رابطه کولو څه ذریعه وي نو د سیول سوسایټی خو همدغه پورې یو رول دی چې هغه دې کې کولی شي باقي چې کوم تحفظ ورکول دي یا چې کوم قانوني کاروایی کول دي نو هغه هم د ریاست ذمېداریانې دي که تاسو دغه خبرو کې چې کوم چایلډ پروټکشن یونټس چې کوم دي زما په یو اندازې مطابق اتلس یونټ یې په دې صوبه کې په اتلس ډسټرکو کې هغې کار کولو خو د حکومت سره د بجټ د هغې لپاره د وسایل د نش یا د نش برابرو یا ورسره پوره کېدنه یا ورسره کمو د هغې د وجې هغه یونټ یې هم بندې شوې نو یوازې دا نه ده چې د غیرت په نوم باندې ماشومان وجلې کېږي یا د ماشومان سره که دلته مونږ وګورو د جنسي زیاتی یو لوی کیسه یو لوی وایلنس چې کوم دی د جنسي وایلنس روان دی دلته د یو تنظیم یو ارګنایزیشن چې کومه ډیټا دلته په پاکستان کې تقریبا د روزانه د ورځې لسو ماشومانو سره زیاتې کیږي صرف دا نه چې مونږ د خیبر چې کوم چایلډ کمیشن دی په هغې خبرو کې دلته نور هم ډیره ناچارۍ ځي کوم هیومن رایټ انسټیټیوشن دی چې هغې د انساني حقوقو د پاره دلته کار کوي هغه که د زنانو د حقوقو خبره ده که د ماشومانو ده که د سړو ده چې څونه انسانان دي د دې ټولو د حقوقو خبره کوي په دې کې دلته یو کمیشن نیشنل هیومن رایټ کمیشن دی فیډرل هیومن رایټ منسټری ده کے پی سی ایس ڈبلیو دی کوم چې د ښځو د حقوقو لپاره دلته کار کوي نو په کار ده چې دا کم سرکاري کمیشن دي هغه د مخې ته راشي او په داسې واقعاتو یې نوټیس ورکړي ګرانو کتونکو وخت ډیر تیزی سره بدلیږي زمانہ لاړه ډیره ترقی وکړله په کار دی چې موږ هم زمانې سره سره ځان بدل کړو د جاهلیت د دې دور نه د دې تور اتوار نه د دې خبرو نه ځان وباسو کلنګ واقعي چې مونږ وورو هانر کلنګ نه هانر کلنګ نه زمونږ پہله مقصد زی جنکو ته چې بس هانر کلنګ چرته وشي لومبه اواز دارا دي چې پلانکی ځای کې هانر کلنګ باندې جنې مړه شوه یا یو ښځه مړه شوه ایون مخکې خو به داسې هانر کلنګ راته زیات په داسې رپورټ کېدل چې هغه به ان میریډ وو خو اوس که تاسو یو خبره نوټ کړي نو اکثر داسې کیسز مونږ ته راشي چې هغه میریډ وي د هغې بچی وي خو هغه آنر کلنګ شکار شي خامخا او اوس پکې یو بل فیکٹر دا دی چې آنر کلنګ کې نه صرف خواتین یا جنکې ټین ایج والا یا لوی جنکې شکار شي بلکې د آنر کلنګ ډیر ځوانان هم شکار شو د هغې که د زیاتوالو زه تاسو یو فیکٹر ویم یو مین فیکټ د هغې دی د سوشل میډیا غلط استعمال د موبایل غلط استعمال د ټیکنالوژي غلط استعمال زموږ ماشومان لا په ټین ایجز کې هغوی ایکسس موږ ته مکمل ورکړي موبایل ته هغوی ته مونږ سوشل میډیا ایکسس ورکړي هغوی فرینډز ځان له جوړ کړي نو دا خو یو داسې دور دی او یو په دغه ایج کې بلکې ټین ایج کې ماشوم د کس ګرومینګ ډیر په احتیاط سره کیږي نو پای وخت کې هغه هر څه ډیر زر ابزرو کوي خاص طور کې که هغه ټین ایج فیمیل وي ماشوم وي یا ماشوم وي نو هغه انتهایی قدم اچولو باندې هغه ډیر زر مجبوره کیږي نو هانر کلنګ په خیبر پختونخوا کې آئے روز تاسو ته به مخامخی رپورٹ کیږي خو زیات
cases mung tarazi the far flung districts na o agam der kam report kigi da kam che report kigi da der zyad da dina real figure jagam de agar dina der se wa de zaga je aksar mung da se o ruch pa honor killing ki sok uajni da hagi janaze da hagi kafan da band shpe patyare ki ushi sahar te khalak ni khabar sahar wala numar kli shi vi plan ke khudkushi ugla ya plan ki khudkushi ugla o agi che bya investigation ushi police pae ki taftish ki ya دغه په بل طریقه باندې راغې انویسټیګیشن وشي نو چې هغه خبر راځي راغې شاته هغه اونر کیلینګ وي سنه سره غلطی دا غوینه شي وي اوس نن سبا اونر کیلینګ په حیثیت زوم په معاشره کې په یو هتیار تور باندې استعمالیږي یو ځکه یو کار سمې نخري یو ځکه یو رشتہ نه ته کیږي هغه ته په سنه سره طریقه هغه د اپروچ د لپاره هغه ته د اکسس د لپاره چې هغه نه مني اونر ورته راولي اونر کیلینګ کې هغه وزنی نوم ولا د هونر کیلینګ ورکی زکه چې مسلمان بیا خاص اور په بختون داسي حکومت دی چې هونر کیلینګ باندې دی هر څه برداشت کوي بیا دوی دی تنګوري چې دا زما زوی دی یا زما لور ده خو چې هونر راغی دا غي عزت په مالی خاطر به کې نو هغه مړ شي هیڅ پروا نه لري نو زیاتر خلک هونر کیلینګ اوس د خپل مفاد لپاره هم استعمالي چې دا یو ډیر غټ علمی اده او باغی کې زمونږ کله کله ځوانان ډېر خېجنه کې قابلیت جنې کې اکثر تاسو د اونر کیلینګ ذکر کوي د اونر کیلینګ زیات رپورټس راځي د کالجز نه کالج کې چې کله جنې الګ سبق وي اف ای سی نه بس نو هغه دوران کې مونږ ته د اونر کیلینګ اکثر چې مونږ ګورو نو هغه یا کالج کې سبق وي یونیورسيټي کې ډېر بیا سټوډنټ میچور شي الته داسې کیسز نه راځي اونر کیلینګ زیات کیسز راځي هغه راځي د کالجز نه بل خبره والدین باندې دلته ډیر یو غټه ذمہاری راځي مونږ خپل ماشوم یا ماشومه لیګو کالج ته د هغه مونږ بیا فالو اپ نه لرو د هغه د پرنسپل نه مونږ تاسو نه کوو د هغه د کولیګز نه مونږ تاسو نه کوو د هغه د ټیچر نه مونږ تاسو نه کوو چې زما د ماشوم راځي دا یا کالج ته راځي او کنه کلاسز بنکی دا چرته ځي دا نت کیفې ته هونه ځي دا هوټل ته هونه ځي دا بل ځای ته نه ځي پارکس ته هونه ځي نو دغه موږ په کار دی دلته د والدینو یو ډیره غټه ریسپانسیبلټی دارا دی چې هغه خپل د خپل ماشوم خاص طور په کم چې په ټین ایج کې دی د هغه مکمل د هغه خامخه د هغه فالو اپ په کار دی چې د هغه په هر شیز باندې خیال وساتي د هغه نه تپوس کیږي چې ماشوم سره دا یې رہی چې زه کالج کې ناسم او زما والد زما والده د دینه خبر ده چې او زه کالج کې يم نو هغه بچرم انتهایی قدم اوچت نکی اکثر داسې کیږي بیا زیاتر د داسې قسمه کیسز اکثر موږ د چترال نه ریپورت کیږو چې الته کې اکثر چې ګورو نو د بی ای بی سی طالبہ یا د اف ای بی سی طالبہ نهر ته ودانګي او خودکشي وکي هغه پسې چې انویسټیګیشن وشي اکثر موږ ریسنټلی دا موږ تر چترال نه دا یو ریپورت راغلیو چې په دسو کې چې شپږ وو خودکشي چې کوم دی هغه خودکشي نه هغه شاته هونر کیلینګ اغه ته ګیره کړي سارو ته یا لکسات بس په پولیسو کې رپورت شي چې دی خودکشي کړي دا نو دا یو ناسور دی په معاشره کې هم خاص طور په پښتون په معاشره کې خور دینه یوازې زمونږ پښتانه نه دی افیکټ د دینه ټول پاکستان افیکټ دی په نور صوبو کې به ټیک د کم رپورت کیږي دلته کې براغه نه سیوا رپورت کیږي خدا یو داسې دیرینه مسله ده دا یو ډېر الارمي سچويشن چې دا صرف په خیبر پښتونخوا کې نه دی دا په نور صوبو کې هم دی خو چونکې دلته کې زمونږ سره د پښتون سره دا یو اونر کیلینګ ډیر زیات د پخوانه دا یو راروان روایت دی چې دلته کې یو پخوانر کیلینګ باندې څوک سمجھوتا نه کوي نو څوک تفتیش کوي تاسو چې کوم ریسنټلی کیس خبر اوکړه په هغه کې اوس اونر کیلینګ کې بدقسمتۍ سره چې کوم الګ یا جینې بچو د دوړو ژوندۍ ته خطرې هغه په ټولو مریا په دارول امان کې تیری یا داسې کیسونه چې زمانه مخې نه داسې رپورت شوی دی چې دارول امان ته مور پلار لاړ شي ترونه لاړ شي او هغه باقاعده صلح وکي او هغه پخپله سربرسته کې پخپله سربراه کې او پخپله ذمہاره باندې کور تراولي خو سره ځ پس موږ وګورو رپورت شي چې هغه خودکشي وکړه هغه خودکشي نه هغه دیا په زور زهر ورکړی شي وي یا هغه پانسی کړی شي وي خو چونکې د هغه بیا فالو اپ نه مور پلار غواړي نه ترونه غواړي نه رونه غواړي چې د انویسټیګیشن نو هغه جنازنګ شي او کیس پاغزه کې دغه فایل دا ڈی آر سی سکوڈر خرول دے پولیس پدے وڑو وڑو کے سنو کے اسپیشلی دغا سے کم قسمہ مطلب چکم کرائم طرف تنزی دا غزمک و جگڑی دی دا پولی پٹی جگڑی دی یا دا فیملیز ڈسپیوٹ دی دا وڑے وڑے خبریں چکم مطلب دار چ عدالت کم پہ ڈیر زیادہ ٹائم لگے گی یا کا مطلب دار چاہ دغا سے
پری خوشی نو داغه نه بیا روستو غټ غټ فسادونه جوړیږي جګړه ته خبره اوځي نو ڈی آر سی پکې ډیر خر ولدا کوي داغه کې دنیا دفتر کې سونه پکې لګیا دی او دغه کیږي فیصله کیږي نو زمونږ خو دې ټولو تم دا خواسته چې مطلب دار چې تاسو راشي تانه تر راشي چاته سم مسئله ڈی آر سی تر راشي لا فورم تر راشي مطلب دا د بجے د دې چې تاسو په خپلو کې جنگ جګړه کوي اور هغه فیصله چکم مطلب دار چې حل کې دو والی دس یو مسئلہ نشته چې داغه به یو طرف ته حل نو زی داغه به یو قانون نی نو زما خو دې ټولو ته دغه خواسته چا ته سم مسئلہ تانه تر راځي هر اینی ټیم کولاو دی اوس هغه ټیم نه دی مطلب دار چې اینی ټیم هغه فیسیلیٹیز بالکل بتا سو تا اویلیبل 24 گھنٹے 24 اور مونږ موجود یو دل تک گرانو کتون کو تاسو زمونږ پروگرام او کتلو تر بل پروگرام پورې پل کوربا ریاض احمد لے اجازت ورکی دا اللہ پامان